چې کوم هغه وي هغه انتخاباتو هغه وزنډ ولې شو. په دغه نتیجه کې یو 20 اپریل باندې چې کوم انتخابات شو، نو په هغه کې په دواړو خلکو باندې چې په پی کې 22 او ان اتم باندې د دغه شهید ریحانزی خان رور مبارکزی خان چې کوم دی هغه په پی کې 22 باندې 30,000 او 386 ووټونو اخیستې دي او دغه کامیابی ترلاسه کړې ده. او دغه به تاسو هم چې را په خلقه ان 8 باندې هم دغه کاندید د مبارکزی خان څوک چې د شهید ریحانزی خان رور هغه کامیابی ترلاسه کړې ده. دغه غیر رسمي او غیر سرکاري نتایج تاسو مونږ اورو، نو دغه د اچ یاردن په ډیر پر امن ماحول کې په باجوړ کې زمینی ټاکنه چې کوم دی هغه سره تر رسیدلې دي. په دغه کې په دواړو خلقو باندې چې کوم دی د شهید ریحانزی خان رور مبارکزی خان چې کوم دی هغه کامیابی ترلاسه کړې ده. زبردست ټیم چې راځي حزبان میډیا چې کوم الیکشن هډ کوارټر دی هغه تاسو ته مونږ نه خبرې چې څنګه تاسو ته مونږ په شروع کې ویل چې مونږ به تر اخیر نتیجې پورې تاسو سره یو. تاسو علیکم. اوس شپږ منټه کم 2 بجې دي. زموږ پوره ټیم چې کوم دی هغه په مختلفو علاقو کې چې کوم دی هغه دغې ځینې مونږ ته رپورټونه راکول. به تاسو ته ذکر وکړم نقیب الله چې د دوی مامون نه مونږ ته رپورټ راکاو، یعقوب دورانی چې کوم دی وړو مامون نه مونږ ته رپورټ راکاو، محمد طاهر دورانی هغه چې کوم دی وړو مامون نه مونږ ته رپورټ راکاو، جانزیب صابر هغه مونږ ته وړو مامون نه رپورټ راکاو. دغه شان د به تاسو ته چیرته مونږ مشر حدوان الله خان چې کوم دی هغه په خپله باندې رپورټ اور سمانه ټرینګ کاو، هغه زموږ په هډ کوارټر کې ناست دی. هغه ټول چې کوم نتیجې دي هغه په خپله مانیټر کوي. مفتی بلال یاسر صاحب چې کوم دی هغه زموږ سره په دې کې و. زاهد جان چې زموږ سینیئر صحافی دی، دغه شان انورزاده ګلیار صاحب، سمیع الله، خلیل الله او دغه شان زموږ سره زموږ چې حنیف الله جان، تحسین الله، زموږ محمد عابد او دغه شان سیمت خان بختور او زموږ چې کوم زموږ په ټول کار کې بچا روان دی محمد عاصم هغه چې کوم دی زموږ سره په دې کې ډېر دی کردار لوبولی دی. چیرې تاسو وختن په وختن باندې چې کوم ډیزاینینګ چې کوم دی زموږ کېږي، کوم ایډیټنګ چې کېږي، نو په دغه لړ کې او زه ستاسو قربه چې کوم دی عرفان الله جانم ستاسو په خدمت کې حاضر یم. دغه دی ناسم او زموږ چې کوم نور ملګري دي هغه هم په پیډ کې موجود وو. تاسو په سات په سات باندې دغه رپورټونه تاسو ته مونږ وړاندې کړل چې چیرته څه صورت حال دی، خلک څه وایي، هغه ټول خبرې تاسو ته مونږ وړاندې کړلې. وخت په وخت چې کوم دی تازه صورت حال نه تاسو مونږ خبر کړو. الحمدلله په باجوړ کې سن ناخوخه پیښه چې کوم دی هغه مون ته نه دراغلی. صرف د دې ګنتې په دوران کې په جرګهال کې یو ګزر چې کوم دی هغه چاودېدل او هغه د ډېرې بجلۍ د وجنه زموږ خو بس تاسو ته پته رسېره باجوړ کې خو بجلي هم نه، خو بس خوشقسمتۍ نه نن بجلي چې کوم دی هغه زیاته وه او دغه چاودنه چې کوم دی نو خلک لګې راولی وو. په الحمدلله خیر شوی دی. بله خبردار چې نن ټول چې کوم دی تاسو ته به زویم چې را انتظامي چې کوم کارمندان دي زموږ چې امنیتي چې کوم ځواکونه دي د پاکستان د پوځ یا چې کوم نیم فوجي دستي دي هغه او چې کوم زموږ پولیس کارمندان دي دی په بیخي په ایمانداري سره بیخي په چټکتیا سره خپل ډیوټن چې کوم ته سرتر رسول دي. او دغه شان په الیکشن کې چې زموږ د ایجوکیشن د محکمې، دغه شان د هیلت د محکمې، دغه شان د CNW د پبلک هیلت او چې څومره محکمې دي زموږ هغه چې کومه برخه اخیسته ده انتهایی په خوشلوبۍ سره، انتهایی په ایمانداري سره، انتهایی په دیانتداري سره. دغه شان کې زموږ زنانه چې کوم سټاف دی چې هغه مختلف محکمونه چې کوم دی هغه دلته چې ګمارل شوي هغه ډېر په ایمانداري سره کارونه خپل ډیوټي سره رسول ده. نو ان ټول باجوړ چې کوم دی په دې کې ډېر ښه کردار چې کوم دی هغه لوبولې دي او دا زمینی انتخابات چې کوم دي هغه پای ته رسیدلې دي. زه تاسو ته چیرې د مونږه چې کوم تاسو سره وعده واچره مونږ به تاسو ته تر اخیره نتیجې پورې نه مونږ ناس یو د اخیره نتیجې چې کوم دی هغه به تاسو ته مونږه اورو. هغه چې کوم دی هغه تاسو ته مونږه واورول چې په دوان خلکو باندې د شهید ریحانزی خان رور مبارکزی خان چې کوم دی هغه کامیابی ترلاسه کړې ده او هغه بریالی شوی دی. دا غیر رسمي غیر سرکاري نتیجې دي چې مونږه د حزبان میډیا الیکشن هډ کوارټر نن تاسو ته مونږه نیک پرې کړلې. زه به تاسو ته دویم چې را څومره چې نتیجې وي دا مونږ د پاره 45 نه تاسو ته هغه چې کوم دی وړاندې کړلې دي. زموږ دا کوشش وو چې را تاسو ته مونږه باوري نتیجې چې کوم دی هغه وړاندې کړو چې په هغه کې بالکل 19-20 بیا نه رسو. ځکه چې مونږ تاسو وګورئ په ټول الیکشن کمپین کې که تیر کوم الیکشن شوی که دا الیکشن کوم شوی دی په دې کې مونږ ټول خلکو ته چې کوم دی یو شان
کورج ورکړی دی مونږ بالکل په دې کې د خواخوږي د چا سره نه ده خو ظاهر کړی ده الحمدلله د نور کله په شان مونږ ټول چې کوم دی بې طرفه خبرونه چې کوم دی تاسو ته پاره کړی دي بے طرفه رپورټنګ هم تاسو ته پاره کړی دی بے طرفه خبرې چې کوم دی مونږ تاسو ته پاره کړی دي زه به دا ویم چې را شهید ریحان صف خان چې کوم روډ دی مبارک صف خان هغه په دواړه خلقو باندې چې کوم دی هغه کامیابی ترلاسه کړې ده او دا یو نوی روایت چې کوم دی په باجوړ کې چې هغه تاسو وکتل چې هغه قائم شوي دي د هغې وجه داره چې څومره نتیجې چې کوم راغلي دي ده په تفصیل چې را مکمل نتیجې هغه پوره شوي دي چې د خلقه ان اف ام دپاره چې کوم درې سوه شپږ شپېته پولیس سټېشن وي په هغه باندې مکمل نتیجه چې کوم ده هغه بالکل یو منټه کم په دوه بجې باندې ټول نتیجې چې کوم دی هغه ختمې شوي پولیس سټېشن نتیجې چې کوم دی هغه رسېدلي دي او د ټول الیکشن چې کوم اختتام دی هغه د نتیجو سره سر ته رسېدلی که تاسو نور وګوري نو نور کله اکثر چې کوم دی په داسې حالاتو کې چې کوم دی هغه نتیجې لټکیږي خو دا پیرې په دوه بجې باندې پوره په دوه بجې باندې ټول الیکشن چې کوم پولیس سټېشن دي د هغې نتیجې پوره په پوره باندې چې کوم دی هغه رارسېدلي دي او شهید ریحان صف خان ورور مبارک صف خان چې کوم دی هغه په دواړو خلقو باندې خلق ان اتم او پی کې دویشتم باندې کامیابی ترلاسه کړې ده زه به تاسو ته دا ویمه چې را مونږ چې څنګه تاسو ته ویلي وو چې را مونږ به تاسو ته نیغ په نیغه باندې د تازه صورتحال له تاسو وخت په وخت باندې خبرې هم هغه شان مونږ وکړله او انشاءالله ورځې چې دغه شان تاسو د حزبان میډیا ټیم سره اوسېږي مونږ به چې څومره د باجوړ حالات دي که هغه الیکشن دی که نور کوم حالت دی هغې نه به تاسو وخت په وخت باندې خبرو او تاسو هم ډېره زیاته مننه چې په مونږ باندې تاسو باور کوي او زمونږ په خبرونو تاسو باور کوي زمونږ به انشاءالله تل تر تله چې کوم دی ستاسو لپاره باوري خبرونه چې کوم دی هغه ستاسو لپاره خپرو چې پاکې به انشاءالله بیا شک شوبې نه وي زه عرفان الله جان د خپل ټول ټیم د طرفه تاسو نه اجازه غواړم چې را مونږ چې کوم دی تاسو لپاره کوم کور جوړ کو پاکې که زمونږ نه 19-20 خبرې شوي نو هغې معذرت غواړو تاسو په لوی الله باندې سپارو الله فامان.